उस मंग द नुम मुसलमानान पाती शवियो चेसजान ता मुसलमान वेम कुछ द मुसलमान ही कम कारुन दिया जमा पजुन की नष्ट रे मिसाल बताओर बांधे बेगा माखाम च कल माखाम के द नर प्रेवत जमा द इबादत द जुमेश पशोरो के दा दग द माजी माखाम मुंज मास होता ना उसारा उमास पखिन पदी की मासूम मुंजु न पजा में सरकड़ी दी नन जमा द इबादत रस शोरो के द सार द जुमाए मुबारक चि बांग वे नुज पक्कम जे के प्रोतुम चि नर राखतन जमा से हैसियतो दयाद रही मुसलमानानो उलमाओ लिकली दी हजरत अबू दरदा रदी अल्लाह ताला अन्हु जलीलुल कदर सहाबी दे द पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिम सहाबी दे मुहद्दिस सहाबी दे कलच कब्रस फतह शुनो डेर जियाते हो जड़ल मुआविया रदी अल्लाह ताला अन्हु दा फतह कड़े द उस्मान रदी अल्लाह तन्हु दौर के इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह दा रिवायत प किताब उल जिहाद की सूह से जिक्र करे दे पैगम्बर अलैहिस्सलाम देव सहाबी कर दे हुजूर अलैहिस्सलाम ले सर मालिश को पैगम्बर अलैहिस्सलाम आराम फरमाशो स्तरगी वरले खूब की हुजूर अलैहिस्सलाम यो डेरा अजीब नजारा उलीदा खंदा बांधे रईशो सहाबियत तपुस के या रसूल अल्लाह तसुवले वो खंदल पैगम्बर अलैहिस्सलाम तो फरमायल जमा दा दे कौम यो जमात बा द मैदानी जिहाद द पारा द बहर सफर कई दीब पदे बहर सफर के पदी किश्ते बांधे दासी पर आराम बांधे नास्ती लक संग ची बादशाह प तख्त बांधे नास्ती दासी ब मुतमाइनी सहाबी भी या रसूल अल्लाह दुआओं का ची मा खुदे द दी न जोड़ की जम द दी सरशम दादा उस तफसील की नजम उलमाए किराम ब खबरें कई हजरत उस्मान रदी अल्लाह तन्हु दौर दे मुआविया रदी अल्लाह तन्हु इजाजत वागिस्त चे मंग द बहर जिहाद लजू हजरत उस्मान रदी अल्लाह तन्हु इजाजत वर्क दीप बेड़े के कब्रस तरालल दा कब्रस उस निम द यूरोप सरा दे निम द तुर्की सरा दे दा निम दल तो तुर्की इस्लामी ममलकत की दे निम द यूरोप पर हिस्सा की राजी ब्यतासु नक्शा क्यों गोरे अरस मिदा कवि इज्जतमंद मुसलमानानो कल चीज दे खबर डाले चिदा फतह शुआ अबू दरदा रदी अल्लाह तन्हु जड़ल सहाबा ते तपोस को हजरत दाद खुशाली मुकदा मुसलमानानो दायरा द इस्लाम कुलाव शुआ तो वले जाड़े अबू दरदा रदी अल्लाह तन्हु ये उड़े रे बुनियादी खबर ओकला मुसलमानानो विजालम पदे न चिदाजे फतह शो विजड़ा पदे राजी चिदा कब्रस वाला खलक दा डेर ताकतवर खलकु दा डेर शान व शौकत वाला खलकु ददी ताकत डेर मजबूत हो खुच खल द्वीद अल्लाह ना फरमानी शो रोकला अल्लाह ते द मुसलमानानो दानन च मंग जलील यो ख्वार यो दे वज न नयो च मुसलमान सरा पैसा नष्टा दे वज सरा नयो च मुसलमान ममलकतु न कमजोरी दी मंग द दे द वज न कमजोरी यो जमात दखबल इबादत मालूमात नष्ट दे बेगाद जुमेश पते रशवेदा जमाद इबादत शपवा मा माखाम मुझ जमे सर कड़े वो कन दे कड़े मास को तन मुंस मा पक कम कैफियत के कड़े दे जची उद के दम जमा स्तर के दसन पटी शवी ज सार रा पासे दम नौर जमाना मशरो कदमाना कशरो नौर माना मखकेरा पासे दले वो कजदे मखकेरा पासे दले दयाद रही मुसलमानानो उलमाओ लिकली दी दे सुभान अल्लज़ी यसरा के कलच दा रुस्त वाकिया द बनी इसराइल बयान है दलता उलमाओ लिकली दी दा उस चीज मंग दारलू में दे बन कम हालन मुहद्दिस थे हजरत मौलाना सईद अहमद पालनपुरी से दामत बरकातहुम अलालिया तफसीर हिदायतुल कुरान के यो डेर अजीब नुक्ता लिकले दा वे बनी इसराइल ताला हुए चेता सुगुरा द इखपल किताब न मख माड़ा हुई दे पैगंबरान में रो गर्दानी मक हुई कदम ओकड़ा नो अल्लाह बदर बांधे कौम मुसल्लत की नन जमंग द मुसलमाना नो आगा कैफियत थे नन मुसलमान कम जाके जिस सर उचते घट सटक वो लपदे सर रा बगई न तदी द पारा दलता नहीं तदी द पारा नहीं तासोग हो रही द दुनिया पर मखदज मक बांधे चर्त चे चर्त चूड़ीगी
هغه ځای ته د فنډنګ څوک کوي او د کم ځای نه کیږي. لیکن کم ځای ته چې جومات او مدرسه جوړیږي، مال افسوس په دې راشي چې دلته زما کور شپږ چته جوړیږي، د هغې د پاره یو ورځ ما قرض هم ونه غوښتو. لیکن زما په کوخوا کې د رب کائنات د قرآن د پاره درسګاه جوړیږي، زه کوسه په کوسه ګرځم، د هغې د پاره خیر غواړم، مدرسه جوړو جی ته پکې راسه لس روپۍ امداد وکا. نن بازار کې زما پلازی جوړیږي، زان له بینک بیلنس سیوا کوم، په حیثیت زه یو مسلمان یم. یوازې حسن مولی صاحب ټیکدار نه دی، قاری صاحب ټیکدار نه دی، د دین دا زمام دین دی، دین اسلام زما اسلام دی. اس دا مونږ دیندارو خلکو ته خپل اسلام حواله کړ، او چې کوم مولی صاحب مدرسه جوړه کړه نو کلیوال به پکې سبق وای، گنی زما مدرسې ته ضرورت نشته. فلان کې کلاړه تبلیغ له خود هغه به ضرورت دی، زما و ته ضرورت نشته. دا یاد لرئ مسلمانانو، به حیثیت د مسلمان کدا خان دی او کدا غریب دی، کدا د خپل کوټې مالک دی او کدا کم پردی کوټه کې ناست دی، کدا سار په هر حیثیت باندې سبا کړی دی، ام مسلمان ناری نه دی او که زنانه ده، دې ته د قرآن دونه ضرورت دی. سونه چې دی انسان ته د خوراک ضرورت دی، دا هغې نه مو ته ډېر ضرورت. نن مسلمانانو نن مثال په طور باندې ما سره په کمره کې د خدای بلا قیمتي سہولیاتو په ما باندې سبا شوی دی، او یو سړی په غر کې د ونې لاندې پروت و په هغه باندې سبا شوی دی. لیکن که ما مونځ نه یې کړی زما د سبا به څه کیفیت وي، او که دا ونې لاندې سړی مونځ کړی د هغه به څه کیفیت وي. سهار او ماښام تیریږي مسلمانانو، دا کلونه تیر شو، لیکن زما اوسته حیثیت په کم حیثیت باندې رې جون می ستیریږي. عزتمندو مسلمانانو، بیا غ خپل خبرې لرازم، دا نن چې ما او تا په کم ځای کې ناشو، د لباس ضرورت مونږ ته دونه نشته دی سونه چې ما ته د مدرسې ضرورت دی، د خوراک ضرورت ما ته دونه نشته دی سونه چې ما ته د مدرسې ضرورت دی. دا خبره به یاد لرو عزتمندو مسلمانانو، آلته په حرا کې پیغمبر علیه السلام تا جبرائیل امین علیه السلام راضی د وحی ابتدا کیږي، اغه یو سل او دری کتابونه عملا منسوخ کیږي. د غزیتا الله یو ډیر عجیب شان ور کړی دی، الته نه کمرشتا نال ته باتھرومونه شتا نال ته د جون تیرولو نظام الته شته دی، لیکن الله د کائنات له یو سبق ور کوي چې تا ته د کور ضرورت نشتا، تا ته د قران ضرورت ډیر دی، تا ته د جریبونو کانالونو او د یکړو در مور باو ضرورت نشته دی، تا ته د قران ضرورت دی. دا وحی الله دلته د حجر اسد سره خوا کې نازل اول شو، دل پیغمبر علی السلام ملتزم تم را وسته شو، دل حضور علی السلام د کعبه مبارک دن زې تم را وسته شو، دته حضور علی السلام د صفا ډېرې تم خجولې شو، دته حضور علی السلام د مروه ډېرې تم خجولې شو، دل پیغمبر علی السلام د عرفات میدان تم بوتلې شو، د مینا میدان تم بوتلې شو. لیکن کائنات له سبق ورکو الله چې انسانا کتا ته د انسانیت نسبت کیږي، او توې چې دنیا کې دیم زرو خانم اخرت کې دیم رو خانم، د خو خلق سره د زما تعلقي بیا بستا تعلق د قران سره مضبوطي بیا بستا تعلق د څه سره ای؟ ها مسلمان جواب راکوي، څه سره وای؟ قران سره وای. زکه په دې 15 آیاتونو کې د قران خبره وکړه، 15 پیری علما ناستي، دو پیری په اقرا سره وای، او درې پیری په عالم ټکی سره وای. علما تشریف فرما دي، الله په دې ولی وحی کې 15 پیری هر انسان ته وای دا قران ولولا اقرا، د امر په تور باندې وای، د حکم په تور باندې وای. الله حاکم دی ټول کائنات کې، انسانان دا محکوم دي، ازه حاکم الله، ازه اډر کون کې داډر داډر په تور باندې الله وی تب قران لولي، د دې قران نه بستا جون بدلېږي. عرض مې دا کوي عزتمندو مسلمانانو، اوس دا مدرسه دې ته زما ضرورت ته زمنګ نه زما ضرورت ته وته، لکه کله چې کیټګری زمنګ ته پریوتو نو چې چا وکړه خبره و برابرې، او چې ما وی دا زما دین دی، دا زما د دین درسګا ده، دا زما د قران درسګا ده،
نو څنګه چې ځان ته د خپلې اجرې نسبت کوم، ځان ته د کور نسبت کوم، ځان ته د گاډیو د بازار نسبت کوم، زما د اجرې تالې لسو ګوتې نشي وروړی، هغې کټ سوکړی نشي، د بالخ بیزتی نشي کولی. دا ولې دې ته زما نسبت کیږي؟ خو دا مدرسه مونږ په چانده جوړو، ځکه چې دا زمونږ په شریکه ده. د چا ده؟ زمونږ په شریکه ده. اوس مونږ د شریکې ته واړوله، نو دغه ځای ته بیا رالی، بیا ته دا جوړ شو. خوا کې به شپږ چته بلډنګ جوړیږي، په مربو به کور جوړیږي، لیکن جومات او مدرسه په شل کاله کې جوړ نشي. ادرېږه دې اختر کې بوله چانده کو، دې شب قدر کې بوله چانده کو، دې گنو سیزن نه پس بوله چانده کو، دې کور له مونږ چانده وکړه. ولې غزان ته نسبت کوم؟ او دا فلانکی خان به جوړی کړه، اوس دا د فلانکی کار دی، زما به صحیح قیامت په ورځ باندې. الله دا کم سړی چې مدرسه جوړه کړې مثال په طور، دا زی ورکړې مدرسې له مثال په طور، دې ما ته ودرې چې تم د دې کلی وي، دیم د دې کلی دی، د زما د دین درسګاه جوړه کړې وه، تاسې کړي وو، ما به څه جواب د الله په دربار کې؟ دا علما چې دا کم دلته ناستی، دا د مدرسې پیداوار دی. اوس د دې ضرورت ته ګوره، دې ټول محلې نه، دې ټولې دنیا ته د عالم ضرورت دی. خو اگر چې ما او تا ته دا خبره ذهن ته راچولې ده، د دې موبایل باندې، په دې ټی وی باندې او په دې اخبار باندې چې ګوره، مولا ته نږدې نشي، ګنې چک به د باندې ولګي، ازغیری پکې کوړلې نو درنه نه وځي. اوس چې عالم او پټکې مونږ وینو، نو مونږ پوزه تر وکړو، حالان کې تا ته پته نشته د دې عالم مخ ته کتل عبادت ته. ما او تا ته مخ اړو، د مخ اړولو په نسبت باندې خو ما او تا د قوم نوح په شانت شو، هم ارازلنا بعد الرأی. دا خو جی ډیر کمزوری خلق دی، دا خو غریبانان دی، دا خو جی د شاخیل زوی دی، دا خو د پټیاری زوی دی، دیګ مار بچی دی. دا خبر قرآن کې الله ما او تا ته خیر دی د پارا، چا سی نه ګورې ته مخالف قرآن نه ګرځې، د علما مخالف نشي، ګنی الله ته د قصوډو ضرورت نشته د بیانولو. قرآن ډایجسټ او ناول نه دی، دا اخبار جهان نه ده، دا افسانه نه ده. هر واقعی نه پس الله وی ګور ګورې که په دې واقعی والو کې کم خوی وو اپ تا کې رااله، نو دا دې د هلاکت سبب دی. ستا بس خانی، الله وی ستا بس زمکی، ته سورې سبا ولولا، تا ته به د قوم سبا د باغونو د زمکو اندازه ولولې. ستا بس انجینیر توبی، الله وی ته عادیان او سمودیان ولولا، ته کانه د بل کانی د پاسک دی، هغه به کانه تراشو. یو ډیر عجیب شاکارونه جوړ کړي، الله وی دغه شیز خلاص نکړه. دغه کمزوری خلق، دغه دیندار خلق، دا قرآن سره محبت کون کی خلق، دا الله والا خلق، الله وی بے سر و سامانه سره می کامیاب کړل، دا زما اوستا حیثیت دی او کنه دی؟ عرض می دا کوي عزت مندو مسلمانانو، مدرسه دې کائنات ضرورت ته. کله چې د مدرسې نظام مفلوج شو، نو بیا به قوم ته عالم نه ملاویږي. نو سو وخته پورې خو به علما ژوندي، خو چې کله عالم سي، د سره به علم د هغه سره، ځکه علم میراث کې نه پاتې کیږي، دا به وسلان دې مدفن ته ځي، قبر ته به کوزیږي، بیا به دا قوم گمراهان پاتې شي. دی وجه دا علما وی هلته مدرسه ده خو دلته جوړول غواړي. ټیک دا هلته مدرسه ده خو دلته د مدرسې ضرورت دی. خلک وی جی یو دین او یو اسلام دی.